د افغانستان د مشکلات لپاره خصوصا د اقتصادي مشکلات لپاره فریلانسنګ یو بهترین حل لاره ده. مختلف کورسونه موږ په یولرنا کې اچو تاسو ته موږ زده کړه درکو چې څنګه په آنلاین ډول باندې پیسې پیدا کړي، لیکن دې لپاره ته به زده کړه وکړې. موږ یولرنا کې همدا اوس روزانه کورسونه ریکارډو او اپلوډوې چې څنګه ته آنلاین ډول باندې پیسې پیدا کړي. لیکن اکثر نو دا پښتنه کوي چې موږ صحیح دی غواړو یولرنا کې کورسونه ولولو، لیکن موږ کارت نه لرو، پیپال نه لرو، څه شی وکړو؟ تاسو کولی شئ په افغانستان لپاره موږ ډسکاونټ لرو چې 15000 افغانۍ باندې ټول کال په یولرنا کورسونه لاس سره وړئ. نه فقط یو، ټول کورسونه، ټول مقالې همچنان ډیل تاکسس ولرئ فقط 15000 افغانۍ. که غواړئ دا پیسې تاسو ورکړئ، انشاءالله کولی شئ کابل زموږ دفتر ته راشئ او یا په مختلفو بخش د افغانستان کې په عزی بانک کې دا پیسې زموږ په اکاونټ کې واچوئ. نور معلومات لپاره واټساپ ته تللی شئ او انشاءالله تماس ونیسه. زما په نظر باندې که څوک هم مثلا شپږ میاشتې یو ایکس وای ډیزاین زده کړي یا شپږ میاشتې فریلانس طریقه زده کړي، ګرافیک ډیزاین یاد ولري، خانزاده ډیر ښایسته کورس لري په دې بخش کې، نو مطمئن یم چې د میاشتې $500 په اسانه پیدا کولی شي. زم دا اوس کسان پیژنم چې په هلمند ولایت کې ژوند کوي چې د میاشتې $2000 ګټي، الحمدلله دا ډېر د فخر ځای دی آنلاین. زم دا اوس کسان پیژنم چې لغمان ولایت کې دي، لیکن داسې ورځ راغله چې هغوی $1500 په آنلاین ګټلي دي. ایکسنس اکاونټونه جوړ کړي دي، مختلف ویب سایټ لري، یعنی مختلف طریقې شته دی چې ته څنګه وش آنلاین حلال رزق وګټي، خصوصا فریلانس. ما بار بار دا خبره کړې ده چې په پاکستان کې تقریبا 2.5 لک څومره فریلانسران ژوند کوي او پیسې ګټي هر ورځ، لیکن متاسفانه افغانستان کې دا بخش کار نه کوي. زه به انشاءالله ډېر زر د امارات سره په نږدې د باندې خبرې کوم چې افغانستان څنګه پیمنټ ګیټ وې راوړي او خلک دلته آنلاین پیسې وګټي. لیکن صحیح دی، دا لار موږ جوړې کړو، لیکن ته به طریقه باندې پوه شي کنه. زما په نظر باندې جدا خانزاده کورس واخلئ، همداسې بل کورس راځي چې څنګه ویب سایټ په تور باندې خلک پیسې وګټي. موږ نور کورسونه جوړو، د HTML، د وردپریس، د PHP، همداسې د ګرافیک ډیزاین. نو دا کورسونه تاسو کولی شئ په شپږ میاشت کې دننه ته وخت ورکړئ، د ورځ 3 ساعته، شپږ میاشتې بعد ته کولی شئ حلال رزق خپل کور نه وګټي. که څه پښتن لري سپورټ ته راشه او موږ سره چټ وکړه، او همچنان موږ ته کولی شئ ډایرکټ زنګ ووهئ یا واټساپ کې میسج وکړئ. ورونو خویندو، چانس لاسه مه ورکوئ. که افغانستان کې وظیفې نشته دی، دنیا کې ډېرې دي، فقط ته به لاره پیدا کړي چې څنګه دا پیسې لاسته راوړي حلال طریقې باندې. انشاءالله سپښتنه وي، سپورټ ته راشه او موږ سره خبرې وکړه.